جی ناظرین السلام علیکم. حسن خان ډیجیټل کې کوم چې د پښتو زمونږ پلیټ فارم دی په هغې کې تاسو ته هرکلی وایم او وارې ته بیا هم وایم که چا د پښتو دا پلیټ فارم چې کوم دی نه سبسکرایب کړي دا خامخا سبسکرایب کړي ځکه په دې د افغانستان پاکستان د پښتنې سیمې حوالې سره به خبره کوو. ګرانو کتونکو 13 ورځ د پاکستان د وزیر دفاع یو بیان او هغه ډېر زیات چې کوم دی وایرل شو. هغه دا و چې د پاکستان وزیر دفاع نه تپوس شو د هندوستان کې د دهشتګردۍ حوالې سره، نو هغه وایي چې یاره موږ لکه دا کار بالکل نه کوو او دا موږ هندوستۍ کې زموږ څه کار نشته. هغه بیا یو خبره وکړله چې دا پاکستان مخکې غلطۍ کړي دي او دا ډرټي دغه ګیم ورته یاد کړي چې دا موږ د امریکې دپاره دا کار کړی دی، یعنې په افغانستان کې دا کم دغه چې و د امریکې د روس او د امریکې جنګ و په هغې کې پاکستان له نو پکار چیسې اغوستې وه، بیا د پاکستان نه به ټول مجاهدین په نوم باندې د هغه په نوم باندې به افغانستان ته تلله او په دې باندې به یې چې کوم دی هلته کې به د روس خلاف د سویټ یونین خلاف چې کوم دی کاروایانې کولې. هغه وایي چې پاکستان له په دې کې حصه نه واخیستل پکار. دې بیان باندې یو ټلویزیون دی افغان انټرنیشنل د هغه یو پروګرام کې ما برخه اخیستله، نو چې دا سوال زما نه وشو نو ما یې چېرې خبره خو ټیک ده او هغه ټیم کې چې کوم دی د پاکستان د هغه وخت مشرانو دا فیصله کړې وه، دا غلطه فیصله وه. ما دا خبره وکړه چې یاره دا فیصله ضیاءالحق کړې وه او ضیاءالحق چې کوم دی لکه په 1979 کې یعنې سور ریولوشن نه پس یو کم اتیا کې 1980 کې چې کوم دی د افغانستان په دې جنګ کې پاکستان بوخت کړی او هغه صرف د دې دپاره چې هغه ته نړیواله پیژنګلي یا ریکګنیشن ورته پکار و. خلکو نه من هغه یو ډیکټیټر په زور راغلی و، د هغه ټیم وزیر اعظم یې پانسي کړی و، نو ډېر په بد حالت کې و. نو د امریکې ته نږدې کېدو دپاره هغه دا فیصله وکړه. دا زما خیال و رای و. د جماعت اسلامي زمونږ سینیر رهنما هم دی او سینټ اف پاکستان غړی هم پاتې شوی د جماعت اسلامي د خیبر پښتونخوا امیر هم دی پروفیسر محمد ابراهیم خان صاحب د څه تعارف محتاج نه دی. هغه کله دا پروګرام کتلی نو ما ته بیا هغه یو وایي چې یاره زه په دې باندې تا سره خبره دا کوم چې ستا دا رای غلطه ده، دا داسې نه وه. د ضیاءالحق د راتلو نه مخکې مجاهدین چې کوم دی هغه پاکستان ته راغلي وو، د بټو صاحب په وخت کې هغوی راغلي وو، بیا هغه دا ټوله کیسه وکړله. نو زه وایم چې مخکې تاسو د پروفیسر صاحب دا کومې خبرې چې دي دا تاسو ته واورم، بیا به زه تاسو سره په دې خبرې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. حسن خان صاحب ستاسو دا ټاک شو ما وکړه، جزاک الله. د هندوستان په مقابله کې د پاکستان دفاع تاسو ډیره په ښکلې او ښایسته طریقه باندې کړې ده او زه د هغې ستاینه کوم. خو د افغانستان په حواله تاسو سره لږ اختلاف هم لرم. حقیقت دا دی چې د افغان د جهاد د پالیسي دا د ضیاءالحق د دور نه ده، د دې نه مخکې ده. ذوالفقار علي بوټو د پاکستان صدر او بیا وزیر اعظم و او نصیر الله بابر دی د صوبه سرحد چې اوس خیبر پښتونخوا د ګورنر او جنرال ټیکا خان چیف اف آرمی سټاف و. دی درې واړو افغان فارورډ پالیسي جوړه کړې وه د سردار داود خلاف او هغه وخت نه مجاهدین راتله او د پاکستان د حکومت سره تعلقات وو. 1977 کې ضیاءالحق راغی او د هغې نه پس هم هغه پالیسي جاري وه او چې کله د سردار داود حکومت نسکور شو، کمونیست براه راست قابض شو، نو په هغه وخت بدلون راغی. خو دا بدلون هم هغه وخت مکمل شو چې تقریبا یو نیم کال نور محمد ترکی حکومت وکړو او څو میاشتې بیا د هغه د قتل نه پس حفیظ الله امین حکومت وکړو، هغه هم قتل شو او د هغه د قتل نه پس بیا په 28 دسمبر 1979 کې روسي فوجونه افغانستان ته داخل شو او په د دې نه پس بیا د پاکستان په پالیسۍ کې ډېر غټ بدلون راغی او دا امریکا نه و. امریکا ډېر وروستو راغلی ده. افغانان راپاڅېدله او د روسي فوجونو خلاف یې قیام وکړو، هغه یې ودرېدل او بیا هغې هم شکست خوړلی دی. نو دې کې زما په خیال لږ تاسو نه سهوه کېږي چې تاسو دې ته د ضیاءالحق پالیسي وایئ
او ضیاء الحق خپله لیجیټیمیسي حاصلوله. حقیقت دا دی چې دا د ضیاء الحق نه مخکې بوټو دا پالیسي جوړه کړې وه او د افغانستان خلاف به هر حال یو پالیسي اختیار کړې شوه. په دې کې اتفاق او اختلاف په خپل ځای، خو خواجه آصف چې کم بیان ورکړی دی دا حقیقت دا دی چې ډیره غټه غلطي کړې ده. هغه د ناکارده جرمونو اعتراف او ذاتي جرمونه نه دي، بلکې هغه د قوم او د ملک مخ تورولو کوشش کړی دی او زما په خیال خو هغه د دې جوګه نه دی پاتې شوی چې هغه د پاکستان وزیر دفاع پاتې شي او هغه اوس بیانات ورکوي او خپل خبره بدلولو کوشش کوي، خو بدلیږي نه. حقیقت دا دی چې افغانستان کې منګه د پاکستان د دفاع جنگ کړی دی او روس هم نه سوویت یونین هغه په افغانستان باندې که قبضه مکمله شوې وه، آینده قدم به په پاکستان کې وو او پاکستان کې منګ د پاره بیا دا مقابله ممکنه نه وه. منګه په افغان خاوره باندې د پاکستان د دفاع هم جنگ کړی دی. ډیره مننه. چېرته ملاقات وشو نو بیا به تفصیلي خبرې کوو، خو ما ستاسو د ټاک شو واورېده. د دې نورو کسانو خبرې مې په تفصیل سره نه دي اورېدلې، خو ستاسو ټولې خبرې ما اورېدلې دي او د هندوستان په مقابله کې د پاکستان دفاع هغه ستاسو د ستاینې وړ دی، د هغه ستاینه کوم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. پروفیسر صاحب تاسو واورېد هغه وایي چې یاره دا لکه د ضیا په وخت کې بالکل دغه خبره ټیک وه. دا چې کله افغانستان پاکستان ډېر زیات تنګ په دې 75 په لسیزه کې یا په 50 په لسیزه کې کراس بارډر اټیکس پې کول، باجوړ کې، وزیرستان کې، په دیر کې. نو یو ورځ بټو صاحب چې کوم دی دا کیسه ماته یو ډېر سینیر بیروکریټ کړې وه چې بټو صاحب یو ورځ نصیر الله بابر دا ټول ناست وو، ورته وایي چې یاره لکه د دې څه حل پکار دی. د افغانستان خو مونږ ډېر تنګ کړي، مونږ له چل نه راځي، روزانه حملې کوي، بمي دماکې کوي، دلته کې پښتون زلمې بوتلې دی، هلته کې سندو دیش دی، لکه پاکستان بلوچستان کې روانکاریانې کوي. د دې څه حل پکار دی، د دې څه وکړو د دې سره؟ دا دغه بنیادي وي سوال و. پارټیسپینټ کې چې کوم دی وي نصیر الله بابر صاحب هم ناست و. نصیر الله بابر صاحب هغه ټیم کې کرنیل و. هغه ورته وایي چې بټو صاحب تاسو حکم وکړئ نو دا خو دونه ګرانه نه ده. وی ولې وي سبا به زه لاړ شم او د هغې نه به کسان نه ولم. د دې ما په خیال هغه ټیم کې سردار داود وي د ده خلاف چې کوم خلک دلته به یې راولو لانچ به یې کړو، وي ګورو به ورسره. نو بیا هغه ټیم کې چې کوم دی دا پروفیسر رباني صاحب او احمد شاه مسعود صاحب یا حکمتیار صاحب یا نور د هغه ټیم کې په یونیورسټۍ کې سټوډنټانو لکه ځکه انجینیر مسعود او انجینیر حکمتیار صاحب، استاد رباني صاحب چې کوم دی دا د دوی استاد و، هغه جماعت اسلامي د سوري لاندې. نو بیا دوی راوستل هغه خبره وه. د هغې نه پس چې کوم دی بیا هغې کې دننه انقلابونه رالل، د داود صاحب خلاف چې کوم دی حفیظ الله امین صاحب او نور محمد ترکی صاحب او ډاکټر نجیب صاحب. نو دا سلسله څنګه چې پروفیسر صاحب تاسو ته وویل دا وشوله، د هغې نه پس روسیان رالل، د روسیانو خلاف خپله افغانستان کې یو اپرایزنګ و. بیا چې کله هغوی باقاعده دغه شروع کړو، بیا روس ته پاکستان او امریکا راغلی ده. نو داسې نه ده چې یاره روس پاکستان ناوستی یا امریکا پاکستان ناوستی یا افغانانو چې کوم دی خپله مزاحمت نو کړی او دوی چې کوم دی ډایرکټ دا دغه کړو. نو دا به تاسو په دې حوالې سره چې کوم دی یو کلیر دغه به هم د دې مطلب دا دی چې روانکاریانې مخکې د بده قسمت افغانانو پاکستان تنګ او بیا د هغې نه پاکستان ته مقررې ده. اوس دواړه پوه شوي دي، الله دې وکړي چې یاره اوس خو سمې لارې ته راشي، د یو بل تنګولو په ځای د یو بل د ښېګړې دپاره د ښې دپاره کار